هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وصلى الله سبحانه وتعالى بدو مثالون بياني چه باقيك بحال ده كافر و ده مؤمن بيانش. أولاني مثال ضرب الله مثلا بين كريد الله مثال عبدا مملوكا دبند مري لا يقدر على شيء تي قادر نيب الشباني غلام ده مري فخبل مالكم تصرف نشي كولي لازم بدي خبل مالكم تبوسكي. ومن رزقناه منا رزقا حسنا او غسوب چې رزق ورکړی دی موږ هغه ته د خپل طرف نه ښایسته رزق فهو ينفق منه سرا وجهرا نو دی خرج کوي د هغې نه په پټه او په ښکاره. هل یستوون یا برابر دی دوی د دواړه یو شان دي. یو سړی غلام مری دی په مال کې په هېڅ کې هم طاقت نه رسي عجز دی بل طرف ته سړی دی مال ورسره ښه ډېر دی آزاد دی په خپله مرضي مال لګي الله د یو شان کې دي شي چرتم نشی کی نو چی دو یو شان نشی کی دے نو بے سنگ مخلوق دا خالق و جان کی دے شی نو مثال دی رہ پر رہو الحمدللہ طول صفتنا دا کمال خاص اللہ لردی بل اکثرهم لا يعلمون بل کہ اکثر خلق نبوی وضرب اللہ مثلا رجلین او بین کڑی دے اللہ مثال دا دو سڑو احدهما ابكم تيو د دوينا چاړا دي لا يقدر على شيء تي قدرت نلري په شي باندې وهو كل على مولا او غبوش دي په خپل مالک باندې اينما يوجه لا ياتي بخير كم ترفتي چې ولېګين نروړي هیڅ خير. هل يستوي هو ایا برابر دے دے ومن یامر بالعدل وغسوک چی حکم کئی بانصاف سرا وهو على صراط مستقیم او غپنی غلاری دد وړه یو شان دی چاړه دی خپل خبره نشی کولی خپل مقصد نشی بیانولی هیڅ ورسره په لاس کې نشتی بلکه خپل مالک باندې بوج دی بل طرف سړی دی خبرې کوي خواځیه خبره کوي خلقو ته د خکر امر کوي د دوه خو شان نشي کېږي چې څنګه دوی شان نشي کېږي ته څنګه به خالق د مخلوق سره شان کې هغه مخلوق سره چې بخپل له سره باندې جوړ کی دا ګل چې تلته کې نه چاړه خبرې نشي کول نه دغه مخلوق چې بخپل له سره جوړ کړي یو خل حدیث مخلوق چې خبرې کولای شو نه دا نه خبرې کولای شي نه لیدې شي اس یو بوت جوړ شي د خلقو باندې دغه ځګه پروت ته دوی برا ولگی دی بیوزی کی اللہ سر وی دل اللہ پشان دا وریاد باللہ وللہ غیب السماوات والارض او خاص اللہ لر علم د پټو خبرو د اسمانونو د زمکی لے وما امر الساعات الا کلمح البصر او هو اقرب او ندی کار د قیامت مگر پشان د رب د سترګې دی بلکې د دین هم ډېر نږدې دی. ان الله على كل شيء قدير یقینا الله په هر شي باندې قادر دی. توحید نور دلیل ملابیانی والله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا او الله را یستی تاسو د خېټو د میان دوستاسونا نو نه پوهېدی په شي باندې وجعل لكم السمع والابصار والافئده نو وګرځولې ستاسو دپاره غوږونه او سترګې او زړونه لعلكم تشكرون د دې دپاره چې تاسو شکر وباسئ. الم يروا الى الطير مسخرات في جو السماء ایا نګوري دوی مارغانو ته چې تابې کړې شوې دي په فضا د اسمان کې
ما يمسكهن إلا الله بل نساتي دويلر هاد بريوتونا مگر الله كم ذات تجي دا أسمان و دا زمكي بدي منسكي دا مرغان راني وليو يو الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون يقينا بديك خامخا نخدي دبار دا قوم جيمان لري والله جعل لكم من بيوتكم سكنا او الله پیدا کړی دي ستاسو لپاره د کوټو ستاسو نه زیدار دا نعمت چې الله د کورونو موږ را کړی وجعل لكم من جلود الانعام بيوتا او ګرځولی دي ستاسو لپاره د سرمنو د سارونه کوټي چې سپګنیتا سوغیلرا سپګنیتا سوغیلرا کورونه د سرمنو نه جوړ شوی یعنی د خیمه تستخفونها بیوت تستخفونها کورونه چې سپګنیتا سوغا یوم ظانکم پورز د سفر ستاسو کی و یوم اقامتکم او پورز د ډیر کې دوست تاسو کې ځان سره وړي وړي دم د الله سبحانه وتعالى نعمت ته ومن اصوافيا واوباريا وشعاريا او د وړي د غينا او د پشمونو د غينا او د ويختو د غينا وړي د چا ده د ګډ پشم د وخان او ويخته د بيزو أثاثا ومتاعا إلى حين سامان دكور أو دفايدي سيزنا تري وقت بوري والله جعل لكم مما خلق ظلالا أو الله قرزولي تانسلر داغين چپيدا كريدي سوري وجعل لكم من الجبال أكنانا او ګرځولی دي تاسو لره د غرونو نه زینان د پټېدو زینان د پټېدو یعنی د غرونو د سورنګان دند الله سبحانه وتعالى نعمت اوسې دې بکیم شي عذاب نه بکی سخت راشي مصیبت راشي طوفان یغې نه بکی بچ دشمن سره دي جنگی نوم بکی پټې دې شي بچ کې دې شي وجعل لكم سرابيل او ګرځولی تاسو لره کمیسونا تقيكم الحر چساتي تاسو د گرمینا وسرابيل تقيكم بأسكم او نور کمیسونا چساتي تاسو د جنگ ستاسونا دا کمیو دی؟ دا زغری كذلك يتم نعمته عليكم دغشان پورکی اللہ نعمت خبل بتاسو بانی لعلكم تسلمون د دې د باران چې د الله حکمونه ومني فإن تولوا نكواوړې دل دوی فإنما عليك البلاغ المبين نيقينا پتا باندې رسول دي ښکارا يعرفون نعمة الله في جندوي نعمتنا دالا ثم ينكرونها بيا إنكار كيدا غينا وأكثرهم الكافرون وزياد دوينا كفر كي خوض بدا نعمة الله راكني نسبة چاتك غير الله تك ويوم نبعث من كل أمة شهيدا او په کوم ورځ چې راپورته وکړو موږ د هر امت نه یو گواه اوس د مشرکانو حال د قیامت پر ورځ به صیغه بیانې گواه د پیغمبري ثم لا يؤذن للذين كفروا بیا به اجازت نه ورکړي کیږي هغه کسانو ته چې کفر کړی دی د عذر کولو ولا هم يستعتبون او نه به د دوی نه طلب د توبې کیږي وإذا رأى الذين ظلموا العذاب أو كلتشوين يا كسان تزلم كليد عذاب فلا يخفف عنهم ننبش اسبكيديد دينا ولا هم ينظرون أو نبديت مهلة وركنيكي
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم أو كلتشوين مشركان معبودان خبل فكم يجي بيبيني قيامة بورز بيبيني قالوا ويبا ربنا يا رب زمنك هؤلاء شركاؤنا دغ معبودان زمنك دي الذين كنا ندعو من دونك هاك سانتي من برابل سوى استانا صفا خبره وكلا ولي زانا جزا جزا كي جيني منك صفا خبره وكي ليش اللهم دي سر بريد يا اللهم يا غدادي نخبل اخبل گنا اخبل كفر بيني ليجي يا لو استنى لو من دوي تشغوا فالقوا اليهم القول نغيب غزارك دوي تا خبر انكم لكاذبون چي بشكتا سو دروغ جني مشرب ورتو يا خوشي زمن بندگي مكوال سوال داري چي بندگي خودي کړي نه غوي دي شولي وي جواب دي چغوي دي بندگي نه خبر ذكروا إلى خبرك وألقوا إلى الله يومئذ السلام أو غزار بكيد يلاتا بدغوا رزد سلي خبري غالبا ميكدي سلهم كي فسكينا وضل عنهم ما كانوا يفترون أو ركب شددوين غدروا شدوي بجول وال الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أغكسان شي كفر كرديهم أنا كي خلق دالا دلارنا زدناهم عذابا فوق العذاب زياد بكو من قدو إلى العذاب دباسد عذابنا بما كانوا يفسدون فدي وجه ديبا فسادنا كول ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم أو بك مورز ترى بورت بكو منغ بار أمتك قواغ باغوي باني من أنفسهم دنفسنا داغوينا وجئنا بك شهيدا على هؤلاء أو راب ولتا قواغ باغوي باني ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء او نازل كرده من قبطا باندي كتاب وزاحت كونك دهر شده اللاوي هر شيء بكشتي ولی بعضونا بكدير مسئله ورکشي قرآن و حدیث كتابه جدا شتی زوی خائزا دیشی لیکن اللا نغیره و حیام نشتی زوی خائزا چیلنج ورکی یعنی مطلب داری چی نیشتی قرآن و حدیث ناقیستی اللہ ما بگیر سا بین کری دی دوست دا اللہ خبر دا تیبیان لی کلی شئی لی کلی شئی دا ہر شی وضاحت بگی دی حضرت سے بوئی چی بعض مسئلی بگی نیشتی و تف ایسا لو کرد حضرت سے خبر سیدہ کرد اللہ سیدہ اللہ خوی چی ہر خبر بگیشتی معلوم شو چی حضرت سے دماغ کمزوری ہے ولی کدھا اگر دماغ برابر ہوئی نو دا مسئلت اغم معلوم ہو لے شو خوکر جلی سڑی بستر کو بانی تعصب پٹھے ہو لئی گئنے نو دے دبیا مسئلے دے دبیا مسئلے نخ کے اللہ شکر دے چا اللہ سبحانہ وتعالی منتے دا قرآن و حدیث تابیداری نصیب کرے دے بان شکر ہو باسی غٹ نعمت اللہ تاثر در کرے واللہ لازیم یعنی دے پتہ بتاو سالہ پتہ ہو لئی دے بتاو سالہ پتہ ہو لئی جکل قبر تا ورش متابداری دا قرآن و حدیث دا سوچا کامیابی دا سوچا اللہ سبحانہ وتعالی دی پا دی بانی منگ مضبوط ساتھی دا مرگ پوری واللہ دی مرگ پا آگا وقت منگ لراولی چی منگ پا توحید بانی و دا رسول سن پا سنتو بانی مضبوطیو ناللہوی چی تبیانا لکل شئی وزاحت کون که دے دا ہر شی وہودا و رحمان او ہدایتا و رحمت و بشرا للمسلمین او زیر دے دپارا دمنکو ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان
يقينا لا حكم كي بإنساب سرا وبإحسان كولو سرا مخك الله دا خبرك لجي قرآن ما نازل كرده چه بايك هر خبر اخكار دا نوس الله دا غن آيات روڑي چه بديك الله سبحانه وتعالى اوچت اخلاق طول رجمع کرده نوی الله امر كي بإنساب سرا وبإحسان كولو سرا احسان مطلب دارے جی حدیث کی رازی جبریل جی کرے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تبوسکو احسان ستا ہوئی لو ان تعبد اللہ کانک ترا فإن لم تکن تراہ فإنہو یراک دا اللہ دیسی بندگی کو اللہ کتا چی اللہ تا گوری او کتا نگوری ناغا تا تا گوری دا احسانی وغٹا درجہ دا احسان کی دن خیر خواہی کو اللہ خلق دا بکیم داخل لی دا الله سره احسان کول به کوم داخله الله سره احسان سره دا غ بندگی به خطرې کې سره کول دا به دنه داخله و ایتاء ذی القربا او باور کول سره حقنو خپلوان تا و ينها عن الفحشاء والمنكر او من کید به حیاینا او د ناروا کارننا فحشان مراد به حیاینا او ده منکرنا مراد طول گناهونه دی که اغا والد دی و که غرد دی والبغی او ده ظلمنا یعیدوکم لعلکم تذکرون نسیت کی تاسو تا ده دی ده پارا چی تاسو نسیت و اخلی هذا القرآن یوحدنا لطریق الخیر یوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم أو بركوي لوزد الله كلتي لوز كرتاسو ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها أو ممات ويقسمون ورستو دمزبوت والدا غينا وقد جعلتم الله عليكم كفيلا او یقینا گرز وللتا سولا بغبل زانون بان زموان ان الله يعلم ما تفعلون یقینا اللہ پویگی باغی چی کوییتا سو دیزی کی دا آیتونا دی خبری سے تعلق ساتی عربو کی دا عادتو چی کمزور قبیلی با دا غٹی قبیلی سر قسم کو دا غوسر بمرستا کولا کمزور قبیلی بدا چا سرا قسم خوڑو غٹی سرا چی منگ باید دوی سرایو نکہ سوال جنگ رایشی سمسل رایشی نداک قبیلی کمزوری دا چی دی غٹی سرا ملگری نزور بے زیادی دا عام عادتو چی دا والا والا خاندانونا دا والا والا نسبونا دا با دی غٹ قومونو سرا ملگری کیدو نباغوی کی دا مرزو چی دی قبیلی سرا بے قسم خوڑو لوز بے خوڑو چی منگ باید دوی سرا ملگریو سوال بل قبیلی ولی دا چی اقب ندین زور ورا وا دیکھ کم او سر چیدی قسم خوڑے لے نبت آگوی سر بے قسم خبر بے مگوی نکلو دلتا بے قسم خوڑے بے دا عادت پا بازو مسلمانانو کیو اللہ سبحانہ وتعالی دا مسلمانانو اصلاح کے چیتا سو بدیسی نکوئی گورے چی قسم تا سو خوڑو او اگم مضبوط کو او اللہ پزامنی زموار کنو بیا دیسی کارتا سو نہیں شئی کوئی بیاو بگی دانو ہے چی دا کمزوری دا لگ دی قسم چی او سر تا خوڑے دا بپورا کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا او مکی گئی پشان دا غزنانا چیس پڑ دلی دی ریشل شوی تارونا من بعد قوتنا کاثا رسو دا مضبوط والینا ٹکڑے ٹکڑے او مکہ کی ہوا قمق لزنانو اگه با دی اخپلو خادمانو تا دا سهر نداوی چی دا تارون روالیو
اسپن سے یا دورے شی دا بے جوڑول لے سار نہ ما جگر پور جوڑول جوڑو سب گران کار دی تو روز بدا کار ما خام تے نجدی یا ما جگر وی سو وی ورتا وی دا اس بیا واپس کولا وک نہ بے بی بیا کولا وکڑے سبب بیا دا بیا دا قصہ اللہ دا مثال کی اشارہ کی دیتا چی پوئی والا خلق پل قسمون نماتے چی تا یو قسم اوکو نو دا قسم تا مضبوط کو لکہ دی زنانے چی دا تارو نو ریشل وس دا قسم ما تول ہم دا زنانے پوشان چی آگا بیا دا ہر سے خراب کی تا سن بیا گا ہر سے خراب کی اللہ دا غیر پارا دا مثال ذکر کو تتخذون ایمانکم دخلا بینکم نیسی تاسو قسمون اخفل بیکارا پمیز خفل کے آتکون امتن یا اربا من امہ ددی وجنا چی دیو ڈلا چی اغڑی ردا ددی بلی ڈلینا انما یبلوکم اللہ بی یقیناً امتحان کے اللہ پتاسو پدیسرا وَلَيُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ او خامخا بیان بکیتا ستا بورز دا قیامت مَا كُنتُمْ فِي تَخْتَلِفُونَ هَغَ سَجِتَا سُبَكِي اخْتِلَافْ كَوْمْ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدًا او كَوْ اخْتَلِعَ اللَّهَ خَامَخَا گَرْزَوْلِ بَيْوَتَا سُيَوْدَلَا ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء مگر گمراہ کئی چال رچی واڑی او ہدایت کئی چال رچی واڑی ولو تسألن عما كنتم تعملون او تپوس بکیگی تاسو ندا غاملونو چی تاسو بکول دا مرض گورے نن سمان پا دی بازو خلقو گشتی زام بے پا تنظیم ہو پہ یو مسلک او پہ یو پاٹے او پہ یو مذہب پوری ترلے ایلے کا حق دے خواہ دے نانا خلق دیر دی ہوئی خلق سی دی دیر دی داغ مرض دینا اگو با قسمو گوڑو جنگ بدل دیو جی بیا پہ بولی چی خلق دیر دی بیا با خواہ وڑی چی نا دا خلقو با دیروالو کار نکی چی خلق دیر دی بھئی زیادہ پلانی مسلک سر او پلانی تنظیم سر ایم او پلانی پاٹھائی سر ایم بولی دلائلو سر مضبوط دی کے سنگا وینا دیر دی دیر دا خو یو موٹے خلق دی نہیں نو دا باز چی حق او باطل تری نو تلے دا دی لگو لی چی کم یو بگڑیر دی او کم یو لگ دی نو کدی سی غٹ تلے ولگ عام دا کفر و دا اسلام پا سطح نو کافران دیر دی که مسلمان دیر دی کافران دیر دی بیا بسکی کافران خو دیر دی بیا با دی مسلمان ہے کہ تلے ولگ ولگ چی گمراہ پکی دیر دی که حق پرس دیر دی نو گمراہ پکی سم دیر دی حق برس پکی لگ جی وَلَا تَتَّخِذُوا اَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ او مگر زوی قسمون اخبل بیکارا بخبل منس کی فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدِ ثُبُوتِيَا نوب خویگی خپیستا سو رستو دا مضبوط والی دا غینا دیجی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبری نمانا که چی مسلمان لدہ کرنے دے جائے چی اللہ نمی واقس تو قسمی اوخڑو بے دوکور کئیو دو دنیاوی فوائدو دا پارا چی دینا اقسم ماتی اللہ ویدی سی بنا کوئی وَتَذُوقُ السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ او بسکی عذاب پا دی وجہ چی تاسو خلق وارا والدلار دلانا دا مسلمانو سر بے وفائی دا دا اسلام نا خلق اڑاول لی زکر جا خلقو چی گو رہا مسلمانوں دا خلق تھی بیا با اسلام ترائشی نروڑی با اسلام تھی ویدے ہوئی چیزا مسلمانی ما او قسم ویکڑا جا دی قبیلی سرم نن دی سر دا غول دوکور کر دا اسلام دی نو دا سڑے منشو دا اسلام نن دی سڑی دلاس دی عذاب بم دتا ملوی گی تا پوسو ندن کی وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ اوستاسو دا پارا بعذاب لوئی وَلَا تَشْتَرُوا بِعَهْدِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا
او ما خلي بلوز دل بند قيمت لك. انما عند الله هو خير لكم يقينا غشي دل سردي اغدير غردي استاسو دبار ان كنتم تعلمون كشرت تاسو بويقي ما عندكم ينفد أغس جتاس سردي ختمي قبا وما عند الله باق أغس جد الله سردي باقي دي ولنجزين الذين صبروا أو خام خابت لبورك وكسان تاج سبر كريدي أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون أجر داغوي فبدل دخيستا هغ عملون كيش دويك وال من عمل صالحا من ذكر أو أنثى چاچ عملو كنيك ناريني وكزناني وهو مؤمن وغمؤمني فلنحيينه حياة طيبة نخامخا جنب وركودتا جن مزيدا مزدار جنب الله بدنيا كي وركا وباخرت كي ولم الله وركا چه كله انسان نيك عمالوك وشالياني لعبادة توفيق بركتنا رحمتنا رب الله سبحانه وتعالى بالدنيا كورك واخرت كاميابي بولم ورك ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون أو خام خام بدل بورك دوي تاد أجر دوي فخيستاغ عمل نوش دوي كول فإذا قرأت القرآن نكلت تلولي قرآن فاستعذ بالله نبني ولا بل من الشيطان الرجيم الشيطان رتلي شوينا إنه ليس له سلطان يقينا نشتي دد بارا طاقت ده قمرة كولو طاقت نشتي على الذين آمنوا فأغكسان جيمان راولده وعلى ربهم يتوكلون أو برب خفلزان نسباري إنما سلطانه على الذين يتولون يقينا زور دد چليقي فأغكسان باندي چي دوستي كيد دسرا والذين هم به مشركون او كسان چې دوی په سبب د شیطان مشرکان دي د مکی مشرکینو د قران متعلق یو شبهه داوه چې په قران کې الله سبحانه وتعالى بعض ځایونو کې څه آیتونه نازل کړي بیا د مصلحت په بنیاد هغه مسایل څه کړي دي منسوخ کړي او د نسخ دا مسله موږ سره په سورت البقره کې تیره شوې تفصیلا هذا زي واوري وإذا بدلنا آية مكان آية أو كلتي بدلكو من غير آية بزيد بل آية والله أعلم بما ينزل أو لا خبو دي باغي نازلي قالوا ويدي إنما أنت مفتر يقينا تدزان جولون كي بل أكثرهم لا يعلمون بل كزياد خلقنا نبويه قل تورتوايا نزله نازل كرد دا قرآن روح القدس فاك روح چي جبريل دي من ربك دا ترم درب سانا بالحق برشتيا سرا ليثبت الذين آمنوا دا دي دا پارا چي مزبوط كيا كسان چي ماني راولي دي وهدى وبشرى للمسلمين أو هداية وزير دي دبارة دمننكو ولقد نعلم أو يقينا بويه منغا أنهم تبشك دوي يقولون وي إنما يعلمون بشر يقينا خود الكيدة أي إنسان ده القرآن ويدت سوق خيخة د رسول الله سره یو غلام کې نستو د بنو عدی قبیله چې نصرانه او عجمه او دغه نو معداسو ابو رسول الله خو کې نستو نو دوی دا خبره کوله دا د عداس د قران خو له سم رقم اقلان
هغه عجمي دی هغه د کوم ځای نه قرآن دته وکړو بل نصراني خو چې کله الله سبحانه وتعالی چا عقل بند کړي نو ځکه الله څه وایي لسان الذي يلحدون اليه اعجمي جب دا کس چې غلط نسبت کوي دوی هغه ته عجمي ده وهذا لسان عربي مبين او دا قران جب عربي ده وازها دا عداس جب ده عداس دي قران جوړ کوجي سره پاس سوار له سو کال وي شو دغه عجایبات نه ختميږي او دغه خون نه ختميږي در منلو خبره دا قران یو جدید سوچ کې چې څومره وې دومره به خون درکې کدا چې ته دي عام انسانانو قصې وې کنه یو پیر به مونږ ویلې دو پیر به مونږ ویلې بس تلې شي دا قران دا معجزه ده چې دا څومره وې دومره به ته شو خډيريږي چې نور مې وره نور مې وره او په هر پیر له وبګې نیو نیو فائدې اوري نیو فائدې به سمه ترې شي ان الذين لا يؤمنون بايات الله يقينا كسان ايمان نروي بايتون دل لا يهديهم الله هدايتنا كيغيت الله ولهم عذاب اليم او دا غيد بار عذاب درناك دي انما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بايات الله يقينا دروغ جوړیا کسان چې من نلری بایتونو دل اولئک هم الكاذبون او دا کسان هم دوی دروغ جن دي دا روان آیت چې دی دا عمار بن ياسر رضی الله عنه دا واقعی سرم تعلق ساتی عمار بن ياسر رضی اللہ پی جنی کنن مور ولا مشرکان و جلی و او پلار سرے ولم در زیادی کرو دس رم در زیادی کرو ناخر چی دے مجبور کو نو دے دخلین دا کفر دا خبر ویستا رسول مخاطی چرا کڑیر خفو رسول مطی اسی چل لے وی رسول اللہ بس نور طاقت پا ماکینا ہو نماؤت دا خبرو کڑی جستا سو پا دینی ہم رسول مطی وی زڑکی دی ایمان سنگ دے پس لکی وی رسول اللہ زڑکی و خبر آب برج وی کبیائی دی تووی بیاورتا ہوا ہے کبیائی دی تووی چلی سی دی کفر خبرو کا بیاورتا ہوا ہے اهم خبر د زړی ایمان دی چې زړی ایمان ست برابر دی نو دیږي کې مسله به نه کېږي اکراه چې په یو سړي باندې زور زبردستی وشي چې ته به د کفر خبره کې دی کولای شي او کنه نو جواب دی چې کولای شي په شرط دی چې زړی په ایمان باندې مضبوطی اوس کافرانو راټینګ کو ورته چې ته لازم د کفر د خبره کې نه دیږي کې ختمه ودی په ځان یې کمزورې نو دیده خبر کولیش خوبیا علماء داویی و بعض خلکو لده ندی کول بکار اگر که دا جایز دی خو کول ندی بکار کم خلک تی وی کم خلک چی پا امت کی مقام لری زکر که دوی دا کارو کی نو بیا پسی دا طول خلک او دا امت اگویم بیا دا کار کئی لکه امام احمد بن حنبل رحم الله جیل ته تلو اواله شو او جل شو په دې خبره چې هغه وی چې قران مخلوق نه لري الله کلام دی بعض علما په هغه وخت کې چې هغه امام احمد بن حنبل رحم الله سره په جیل کې هغه دا خبره کړې و وی قران مخلوق دی د دې لپاره چې بس موږ اوس د جیل نه د دین وې چې بل څه طاقت دغه وسنو خو امام احمد بن حنبل رحمه الله دا خبره نه کوله چا دې تاسو کې ویلو دا په لکه خو ټول په مو روان دي کما دا خبره وکړنو او دې هم به دې سره نظرې جوړې شي پر دې سړي لپاره غوړه دې صبر وکې ما كفر بالله من بعد ايماني
چاچی کفر کو پالا بانی ورستو دا ایمان راوڑونا الا مگر اغسوک من اکریا چابانی چی زور اکڑیشی وقلبو مطمئنو بالایمان او زلد آغا مضبوطو پا ایمان بانی ولیکن ما شرح بالکفر صدرا مگر چاچی کولا وکڑا کفر تا سینخ پلا دا کافر کی فعليهم غضب من الله نباغي بندي غزب دلدي ولهم عذاب عظيم او داغي دبار عذاب لويدي. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.